ټاکنو د قانون په تصویب کې د ځان په اړه د ټاکنو د خپلواک کمیسون خبرداري. په هرات کې د یو ماشوم قاتلینو ته د اعدام سزا غوښتنه. په پاکستان کې له افغان سوداګرو څخه د ډیرو پیسو اخیستل. له ایران سره د مخامخ خبرو په اړه د امریکا غوښتنه. او د امنیت د نشوالي له امله د صنایعو د ټولنې خبرداری. سلام اوسم پوره خبرونه ویان سمیع الله جلالزی. د ټاکنو د قانون په تصویب کې ځنډ د ټاکنو د ترسره کېدو بهیر له ننګونو سره مخ کړی دی. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي که ملي شورا ډیر ژر د ټاکنو قانون تصویب نه کړي، کوم کسان چې ځانونه په ولسمشریزو ټاکنو کې کاندیدوي شمیر یې نه معلومیږي او د پخوا ستونزې به بیا تکرار شي. بلخوا د ولسي جرګې اداري پلاوی وایي د دې مجلس غړي به د ټاکنو د قانون په اړه له ژمنیو رخصتۍ وروسته رایه اچونه وکړي. د ټاکنو خپلواک کمیسون به د شپږو مهمو اصلونو پر بنسټ د راتلونکو ولسمشري د ټاکنو د ترسره کولو کار پای ته ورسوي. د ولسمشري چوکۍ ته د کاندیدانو د نومونو ثبتول، د نویو کارتونو د ویشلو لپاره نوملیکنه، د ټاکنو د ترسره کولو لپاره د ورځې ټاکل، د رایې ورکونې د مرکزونو ځانګړي کول، د رایو شمیرل او د ټاکنو د وروستۍ پایلې اعلان هغه اصلونه دي چې د دغه کمیسون په مهالویش کې په پام کې نیول سوي دي. یاد کمیسون وایي چې د ټاکنو د ترسره کولو لپاره د دې کمیسون ټول کارونه د مهالویش سره سم په منظمه توګه پر مخ ځي، خو په دې برخه کې یوازنۍ ستونزه د ملي شورا لخوا د ټاکنو د قانون او د ټاکنو د خپلواک کمیسون د تشکیل او صلاحیتونو د قانون نه تصویبیدل ګڼي. چالش های زیاده است که انوز هم راه های حل بر از او جستجو نشده. موضوع قانون انتخابات است که د ولسی جرګه به سر میبره. خواست کمیسیون مستقل انتخابات از اعضای ولسی جرګه است که بعد از رخصتیاشان باید هر چی زودتر قانون انتخابات در اجنده خود شامل بسازه و او را تصویب کنه. بلخوا د ولسی جرګې اداري پلاوی وایي چې د یادې جرګې غړي به د ژمنۍ رخصتۍ له راستنېدو وروسته د ټاکنو قانون تصویب کړي. بعد از آغاز اجلاس سالانه بلافاصله انتخابات هیئت اداری است و بعد از اینکه هیئت اداری شورا انتخاب شد، بعد از او قانون انتخابات یکی از مباحث اصلی و اجندای اصلی کمیسیونای اجدگانی ولسی جرگه و همچنان مجلس عمومی خواهد بود. پلان داریم که افراد و اشخاص که تازه واجد شرایط شدن، عودت کردن، کارتای خود گم کردن، از اول ثور 1392 تا آخر ماه اسد این افراد و اشخاص در دوره های مختلف ثبت کنیم و برشان کارتای جدید ارائه کنیم. ویل کېږي چې یاد کمیسون د ټاکنو د شمیرنې پر بهیر د څارنې لپاره د لنډې مودې لپاره 16000 نوي کارکوونکي وټاکي. د ټاکنو د خپلواک کمیسون د ویان په وینا یاد کمیسون اوس مهال د بودیجې په برخه کې ستونزه نه لري. دی زیاتوي چې د نویو کارتونو د ویشلو لپاره چې کابو 15 میلیونه بودیجه ځانګړې سوې، دغه پیسې د کمیسون په بودیجه کې سته. همداراز د ټاکنو د ټول بهیر لګښت چې 150 میلیونه ډالره کېږي، د نړیوالو دونرانو لخوا یې د پیسو د ورکړې ژمنه سوې ده. د هرات ولایت اوسیدونکو په یوه سوله ییز لاریون کې د سړي تښتونکو د اعدام غوښتنه وکړه. لاریون کوونکو د دې ولایت له اوسیدونکو د عمومي اعتصاب غوښتنه وکړه او خبرداری ورکړ تر هغه وخته چې د یوه سوداګر د زوی د تښتونکو او وژونکو عاملین په دار ونه ځړول شي، دغه ماشوم به خاورو ته ونه سپارل شي. بلخوا د دې ماشوم پلار د عدالت غوښتنه کوي او وایي چې د دې ډول اعتصاب له دوام سره مخالف دی. بلخوا د هرات والی وایي د دې پیښې ټول عاملین نیول شوي، خو یو شمېر کړی هڅه کوي چې له دې پیښې سیاسي ګټه پورته کړي. په هرات ولایت کې د سړي تښتونکو لخوا د یو ماشوم وژل کېدو د دغه ولایت د اوسیدونکو د مدني ټولنې غوسه راپارولې ده، خو دا ځل هم پر حکومت او سترې محکمې نیوکې شوي دي. د هرات ولایت یو شمېر اوسیدونکو او دولتي شورا غړو په یو سوله ییز لاریون کې وویل چې که څه هم چې د هرات امنیتي ځواکونه جنایتکاران نیسي او دا کسان د هرات ولایت په عدلي او قضایي ادارو کې محکوم پیژندل کېږي، خو دا کسان له سترې محکمې څخه په اسانۍ خلاصون مومي. حکومت باید محکمه ویژه برای اختطاف درها ایجاد بکنند تا کسایی که دست به اختطاف میزنند اونها اعدام بشن. عامیان و جنایتکارانی که دست به اختطاف ها میزنند روح و روان مردم را ناحرام میکنند، فرار سرمایه ها مساعد میسازند، یا باید به ملای عام اعدام بشن.
اوس په دغه ولایت کې لاریون کوونکو عمومي اعتصاب اعلان کړی دی او خبرداری ورکړی تر هغه چې د دغه پیښې عاملانو ته سزا ورنه کول شي د دغه ماشوم مړی به ښخ نه کړي. په همدې حال کې د ماشوم پلار وایي چې نوموړی په دغه ولایت کې د عمومي اعتصاب مخالف دی او د هرات اوسیدونکي عدالت غواړي. نوموړی ټینګار کوي چې هیڅ چا ته باید د ناوړه سیاسي ګټو زمینه برابره نه شي. تک تک از اینا به این قسمت ها مار زحمت کشیدن و ما نمیخوایم که زحمات از اینا به هدر بره و به هیچ کس ما اجازه نمیدیم اهداف سیاسی خور به این ارتباط پیاده کنه. بلخوا د هرات والی وایي چې د دغه پیښې ټول عاملان نیول شوي دي او دا کسان به ډېر ژر د قانون او عدالت له مخې محاکمه شي. نوموړی وایي چې یو شمېر کړۍ غواړي د هرات ولایت له دغه وضعیت نه وړه ګټه پورته کړي او د هرات اوضاع اندېښمنوونکي وښي. مافیای زور و فساد از هر بهانه برای برهم زدن ثبات در هرات فعلا استفاده میکنن و من متاسف هستم که یک قضیه که از نقطه نظر منطق اجرایی خود هیچ اشکالی در او وجود نداره به یک اعتصاب سراسری کشانده شوه. هرات ولایت که در سری تختونی پیخی بیمخینی نیدی خود از طول هیلی دولت مشر چلند او دستر محکمه کرنی پوری ترلی شویدی تر چود اداره په هواد که داشن پیخو در مخنیوی لپاره سی اخدام کوی. پاکستانیان د کراچۍ په بندر کې د افغان سوداګرو د کانټینرونو له درېدو څخه په ورځ کې $1,000,000 د جریمې په توګه اخلي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي 15 ورځې کېږي چې پاکستان د افغان سوداګرو کانټینرونه په زور درولي، خو شاوخوا $50,000,000 جریمه هم پر افغان سوداګرو تحمیل کړې ده. بلخوا د سوداګرۍ او صنایعو وزارت وایي حکومت په جدي ډول د دې ستونزې د هواري لپاره هڅې کوي. افغانستان په وچه کې د چاپیر هیواد په توګه د خپلو ترانزیتي توکو لپاره د ګاونډیو هیوادونو ترانزیتي لارو ته اړتیا لري چې دا لارې تل بېلې ستونزونه وي. د سوداګرۍ او صنایعو خونه وایي چې له دریو میاشتو راهیسې پاکستان د افغان سوداګرو کابو 3,700 سوداګریز کانټینرونه په کراچۍ بندر کې درولي دي. په دغو کانټینرونو کې خوراکي توکي او د اړتیا وړ نور لومړني توکي شامل دي. علاوه د مرج ډیټینشن هم است. ډیټینشن یک چیز دیگه استن که او سکتور خصوصی امی پورت که دو جا استن و ما کانتینر شا گرفتیم از کانتینر از ما میگیره. این بسیار یک مشکلی بسیار جدی استن و ای ابتا پاکستان عملی نمی کنن و ای هر وقت بر ما مشکلات ایجاد میشه. د افغانستان او پاکستان ترمنځ په سوداګری ترانزیت رون کې دا شان پیښې اټکل شوې دي او د دغو ستونزو د له منځه وړلو لپاره لارې چارې هم په پام کې نیول شوې دي، لکه چې د دغه هوکړه لیک د 23 مادې په دوهم بند کې راغلی دی. د دغه هوکړه لیک د احکامو له مخې دواړه هیوادونه هڅه کوي چې د ژر خوسا کیدونکو توکو په لیک کې هڅه وکړي او د تګ راتګ پر مهال په سرحدونو کې د لومړیتوب حق ورته ورکړي تر څو له غیر لازم ځنډ څخه مخنیوی وشي. خو دا سوداګر چې سوداګریز توکي د پاکستان لخوا ځنډول شوي دي په دې باور دي چې د دغه هوکړه لیک په عملي کېدو کې د حکومت ناتواني د دې لامل شوې تر څو پاکستانیان تل افغان سوداګرو ته دا شان ستونزې راپیدا کړي. بالای هر کانتینر ما روزی $160 امریکایی روزی در بندر کراچی دمرج می و ای علت از این دمرج دادن ما کل عمدتا علتش مایده اپتا است که یک مایده ناکام بوده. متاسفانه وزارت تجارت ما، وزارت مالی ما دی ایسا کدام اقدام جدی نکدن تا که مشکل حل شون. قرارداد اپتا را اینا امضا کردن ولی در تطبیق قرارداد اپتا اینا ناکام ماندن. لدی سره سره د سوداګرۍ او صنایعو وزارت د دغو ستونزو د له منځه وړو په موخه داسې پریکړه کړې. دغه مشکل چې پیښ شو وزارت هم بالمثل عمل وکړ. په تورخم کې په نورو ځایونو کې د دوی موټر ولاړ دي او موږ هم ترې ډیمرج اخلو، خو زموږ توقع له پاکستاني حکومت څخه دا ده چې زموږ له تجارو نه ډیمرج وانخلي. موږ به له دوی نه اخلو، دوی زموږ نه اخلي. دا لومړی ځل نه دی چې پاکستانیان د کراچۍ په بندر کې د افغان سوداګرو د ترانزیتي توکو د ځنډ لامل کیږي. تیر کال هم پاکستان د ترانزیت په برخه کې د ستونزو په رامنځته کولو سره یوازې له خوراکي توکو څخه د افغان سوداګرو کابو $1,000,000 جریمه اخیستې وه. اوس دغو ستونزو ته په پام سره په ظاهره د پاکستان د ترانزیت لارې ته د بدیل لارې پیدا کولو هڅې زیاتې شوې دي او ویل کیږي چې د منځنۍ آسیا هیوادونو له ترانزیتي لارو د کار اخیستو احتمال زیات شوی دی. د منځنۍ آسیا هیوادونو ترانزیتي لاره له تور سمندرګي څخه پیل او له آذربایجان او ترکمنستان څخه په تیریدو افغانستان ته رسیږي، خو یو شمېر کسان پوښتي چې آیا په رښتیا هم حکومت ژمنه لري چې د پاکستان له ترانزیتي لارو د کار اخیستو کموالی مطرح کړي.
د لوګر او میدان وردګو ولایتونو اوسیدونکو ته د حکومت نه پاملرنه د دې لامل شوې چې په دې ولایتونو کې امنیت خراب شي. د چارو د لیږد کمیسیون رئیس د دې مطلب په څرګندولو سره وویل تر هغه وخته چې په دې ولایتونو کې امنیت په بشپړ ډول ښه نه شي کابل به هیڅ وخت هم امن نه وي. بلخوا د پوهنې وزیر وایي که حکومت د تیرو شپږو کلونو په موده کې میدان وردګو او لوګر ولایتونو ته پاملرنه کړې وای د دې ولایتونو ناامني نه زیاتېده. په هغه غونډه کې چې د لوګر وردګو د امنیتي وضعیت پراختیا او حکومتدارۍ د څېړنې په موخه په کابل کې جوړه شوې وه د دغو ولایتونو امنیتي وضعیت کړکېچن وبلل شو او همداراز د دغو ولایتونو د امنیت خرابوالی د کابل لپاره ګواښ بلل کېږي. د لیږد بهیر د کمیسیون رئیس وایي چې د دغو ستونزو لامل د ولایتونو د اوسیدونکو غوښتنو ته نه پاملرنه ده. هیچ وخت کابل مسئول بوده نمیتونه تا وقتی که ولایات همجوارش مسئول نباشه. بنابرای کابل امنیت کابل از امنیت ای ولایت جدا شده نمید. امروز کابل شهر است که زیادترین حملات پلان شده سر از شهر سو پلان میشه. بلخوا د پوهنې وزیر وایي تر هغه چې حکومت د خلکو ملاتړ ترلاسه نه کړي او همداراز په دغو ولایتونو کې ښه حکومتداري رامنځته نه شي د یادو ولایتونو امنیت کې به بدلون را نه شي. فقط او فقط د دې دوه ولایتونو ته هغه توجه وکړي کوم چې د افغانستان نورو ولایتونو ته زیاته نه. اما وضعیت څنګه بدل شو دوستانو؟ په 1318 کال کې دولت قطعا توجه ورته ونه کړه. زه ډېره عفو غواړم، ډېره معافي غواړم، خپله پیسې کارمند د دولت. په همدې حال کې د میدان وردګو او لوګر والیان وایي تر هغه چې په زیانمنونکو سیمو کې د امنیتي ځواکونو شمېر زیات نه شي د کابل امنیتي وضعیت به د میدان وردګو په شان بد وي. مونږ که چیرې د میدان او وردګو په ولایت کې شمېر د پولیسو زیات نه کړو، مونږ زه دا تاسو وویل پوښتنه وکړه چې په راتلونکي پسرلي کې به څه کېږي. په راتلونکي پسرلي کې به هغه څه چې تاسو د میدان و وردګو په ولایت کې وینئ هغه په کابل کې ووینئ. زه په مسؤلیت سره دا خبره کوم. حمل میاشت کې به خدا نخواسته موږ به له دومره جدي ننګونو سره مخ شو چې بیا به رښتیا هم زموږ په خبرو کې لکه دا اوس لوګر د کابل دروازه ده. که امنیت لوګر ته ورسېدو بیا نو کابل هیڅ مسؤول نه ده، په هیڅ صورت باندې مسؤول نه ده. دا غونډه د ولسمشر او د ولسمشرۍ ماڼۍ د امنیت شورا د پریکړې پر بنسټ جوړه شوې وه چې په پایله کې د لوګر او میدان وردګو ولایتونو د مقاماتو لخوا وړاندې شوې طرحه د ملي امنیت شورا ته واستول شوه. او ولسمشر حامد کرزی نن غرمې وروسته انګلستان ته ولاړ. ولسمشرۍ ماڼۍ د یوې خبر پاڼې په خپرولو سره ویلي چې ولسمشر کرزی د افغانستان، پاکستان او برېټانیا په درې اړخیزه غونډه کې د ګډون لپاره لندن ته سفر کړی دی. ولسمشرۍ ماڼۍ وایي ټاکل شوې ده چې ولسمشر کرزی په دې سفر کې له برېټانیي چارواکو سره د سولې د خبرو اترو او همدارنګه د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې او سیمه ییزې همکارۍ په اړه د کابل او اسلام آباد د اړیکو د پراختیا په اړه خبرې اترې. ولسمشر کرزی د یو لوړپوړي حکومتي پلاوي په مشرۍ د افغانستان، پاکستان او برټانیې په درې اړخیزې غونډه کې د ګډون په موخه نن لندن ته ولاړي. په دې غونډه کې به چې د برټانیې د لومړي وزیر په کوربتوبه ترسره سي د سولې د بهیر پر چټکتیا، د کابل او اسلام آباد ترمنځ د اړیکو او همکاریو پر پراختیا خبرې اترې وسي. توقع افغانستان ای است که در این نشست تصمیم‌گیری‌های جدی در مورد پروسی سول در افغانستان، تامین امنیت و همکاری دراز مدت بریتانیا و پاکستان در بازسازی افغانستان انجام بشه. ولسمشر مانی دیوی خبر پانی لمخی ولسمشر بده دی غونډی پسند کی ل یو شمیر برتانوی چارواکو سره هم لیدا کاته وکړي. ویل کیږي چې د لومړی غونډه چې د بهرنی چارو وزیرانو، د پوز د رئیسانو او د استخباراتو د رئیسانو په ګډون د درې واړو هیوادونو سیاسي او امنیتی چارواکي به په یوې درې اړخیزې غونډه کې ګډون وکړي. تکل سوی دا غونډه د یک شنبه په ورځ په لندن ښار کې پیل سي او دوی ورځې به روانه وي.